د خوست تلویزیون قدرمنو خوږو لیدونکو او د رادیو اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. په دې هیلې روغ جوړ وی، خوشحاله وی، واونیم ښه په خوښۍ او په خوشحالۍ تېرې کړې وي او د صحت په کلیو پټ وی. دوستانو، زموږ همکاران بیا حاضر شوي چې تاسو ته په زړه پورې ښایسته ښکلې خپرونه چمتو کړي. دا خپرونه ده ښه پوهیږم خو نه پوهیږم. قدرمنو، ځینې خلک دي پوهیږي او ځینې خلک دي چې کله پوه شي بیا وایي چې نه پوهیږم، ځکه ګټه نشته په کې. قدرمنو، دغه تبرګۍ مې راخیستې ده ځان د حفاظت په خاطر، اعتبار نه دی په کار په ځینې خلکو، دا ځینې قیټوره وډبوي. قدرمنو، راځئ چې ورشو په زړه پورې ښایسته خپرونه، او په دې خپرونه کې به رنګ رنګ توکي، تروشې خبرې، غټ غټ خبرونه، اوا حالات، مشاعره، ای های. قدرمن دوستان، بیا راغلي دي د هر ځای نه، دا د پریانو کتابونه راخیستي دي، شعرونه به لیکلي دوستانو، بس نو مشاعره به واورئ، خبرونه به واورئ، تروشې خبرې به واورئ، اوا حالات مه هیروئ. قدرمنو، راځئ چې ورشو زموږ د تکړه او د رښتینې ژبغړن صاحب نه، چیچلي صاحب نه هیله کوو چې تاسو ته په زړه پورې ښایسته خبرونه وړاندې کړي. خپرونه له خیر سره چمتو شوې ده، تر پایه زموږ سره پاتې شي. رنگین او بی رنگ خبرونه. و گریه که تو موتون تیشن تلاچه چلای گل باشره که تو وون تی پیاغاتی که تلوشون ترو گوپت نی وی با نکه داس خپو پیدالای خوزا بی خپل زرنا در ویا ایم خوکا چه ده داس او چه اسلام علیکم و رحمت الله و برکاته دای چی چلای دای زگ گل باشره خانیم که خیروی داغا اخبارینا به پو داس جبا که ده تاویلای که گی چه زب چر تا پیختان از نوا کم دیگرو یا چه کن تلو پوتری چه تا تلاشو کو تا دندی پی تیا تلاشو ترو کو شگا گا دالی تی پی تی شمال و گون تو تو لا چه تای پتا آده گردی تی میا غطی تی سلا شمندر تی آتی آلاشان پانزوز کی تی پولو شا در کی تی شیلی کانونو کو دو گو تو پالا تی وی تی رسی من در آغا تا تلاشان بیرکستی چو تلا تی که وطلو پوندن دی سیری تی که دای داسې ویایي چې که خیر پیښ وي د هغه شمال یې تی نه شګه سر جیګوي چې کلی ده په څاړک یې راونه که دلته بیا پنځوس روپۍ دي که پنځه څلوېښتې نه پوپیږم که دوه پنځوس دي دا روپۍ زنه وخولې ویایي چې د هغه څه شی خو مالیات یې سردرېمي که څه شی دي دای داسې ویایي چې که دغه مالیات مې څه فکر وکړي او په غره کې ځنې تیږې دي ډېرې قیمتي ډبرې دي یایي چې یغې مخنیوی ده وشي دغې لږ لږ چینګي نه ده سره تیر شي هغه وړې وړې کې چینګی نه وي چې غنم خال ورکو دای اسی یو چینګای دغه کیما خورزونا چې د سر زر چې دی دغه مخه د ونی وای شي ایلم دغه چې دغه تلړ کی دی توجه کو کی پات نیکلی ته جون تو کاری بی کی تی لا شان تور کو ته پوتیا الی کی تی ته ساکا وی کی تی تولون جن دیس مالون نا تی کی تی ولا پاشان غمون دی کی کیری وی کی تی تی لا شان تر پو کی تی و تر بوخا ویلی استری کی شین تی پیا تی لا دغه کاری تی پنیا هو تو ته چلا سر کی تی پوری پکر گین دیا شتار هو تو لو تو شکر کوم دیګیتی دای دا سوی آئی چه که خیری دا زن زن سکاوه که تک سپینغ منزایوی خود دیره یخ کل یه ورزه تک تیر شی نپو پیگم چه خیران ورزه خیی کچاوی آئی دای دا سوی آئی چه دا اغا دیسمالی نغ منزی اغا مشانی نا دا لڈکی سپا کوی دا سنه چه دا سنه رو غیر منز داشی چه بیا بپو پاوس را گرزی هیلم دا اغا دو چلک دای دای سپایه خیال وسو تی در خال که دیگه نمر زیگی که خیر وی اغا سمان چه دای کروبا بار پکو لڑکی بای سپاک ہو بگی تیلا شن غمانزای شن رو بای گود گو گوری سی سی شن پیلی تیا تیالی کت کت تون چون ترو تیو اللہ کر گی کی تیا پاگا تی سی سی رکی شن تیلی خیر دای لگو زرا کا اقتصاد کم زیر ای بی دای دا سی وی آئی چه وی سکاوی اولا کا خیر وی چه دیر غمانزای خری نیگی خوب شل ری پای دای آولا وطر یای بل رو رای کا خیر وی چه پچاند کا خیر وی گیرا سار جوڑا وی بی آئی پاگا سی شل ری پای زیوتی سوب کئی خود آغا سامان باید لگ سپاوی گرکی پیات لونشون پر گیسی سرکیشی شانشاریون بیلیاتیریون نصورو که پیات کیو گور کو تولو چی نا پی تیاراغی تی تولوشن که مات وی گیتکی سر پیچیو تولوشن کر که آباغا تا تا تی نو گور کو تو مچا تریبت وکتور گو پوتالین شن ترکیسکی آغا پا تی
دای داس وی میخ فلاب کرو غلی زکه دا پاتا بدتا دمر ډیر نه لګیږي کڅم را میخ ته چلګیږي دای داس وی چې دا یی خیس په خار کې چې دا نسور خرڅیږي یو خو چې نه دمر ور وچا وی چې ور شند د ک خیر وی په دا بل لاټو وډاوی داس شګس را ور گاډه کو بل ک خیر په لاس ری پي پړای دو داس یو ور کی وی لام داغه ته چلټ کی ک خیر دی په دا نرخ کالټ کی ار چیټشي بل دمر تیز چې نه دا نه ور ورچا وی داس نه چې بیا هر وخت مخم دو تصیح کو دا کیزا ورشان چې نه پرې کو ورشا چې څنګه کس یې اسکر ار خون دی ا به تو دا ورشان نه وی ګیګیا پاتلاشن خریونی یا بی گیتیا لشن کای پیات اپنی گی چولو نا فور گیتیو شون تلو پوار گاتیا لگا دادیتی نیچوت کرو دای داسه یای چه دا کبیت خی بخی لوسا ور کنای دای کم زیری دی هیلم دا اغا دو چه ده ده پورا داسه یو تیم وطا کی چه سیرانای او کو چه لٹکی دای نصوره کبیت آخشی دی گرگیاشن تطیالو شون کرتو چه چلای کتی وطر پوغاشن تلاشی گل بشری خان گون دوشی تویری کی تلوشن پتواغاتی زدا سپیرا په ونه په دم یو سپه زیدنا پښتنا وکم چې کی ما ژبا د خور یو غړه دا کی ما ژبا وا خو په نړۍ کې څه کان یو ته پنځه زره ژبې موجود دي نو دا غبا یو ژبې ته خو ما خدمت را ویره غلی یو خو اس پښتنا مې کړه کني مې زخپل متخصص یم چې په اړه ژبا یو یا ز په پیګم قدر من دای داس وی چې دا خبرې نه دی غیزی پیروي چې مو چې چلې در وره ول ګل بشر خان ترجمه کړل بیا په لوي مهربانه خدای سپارم قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه نیکی هیلې مې ومنې په دې هیله چې روغ جوړ وي خوشحاله وي او د صحت په کلیو پټ وی شړشم ګل یم د هوا حالاتو سره بیا درته حاضر شوی یم قدرمنو راځئ چې ورشو زموږ د خوست ولایت او د ښاروالۍ هوا چې تودوخې درجه یې په کومه درجه کې ده له خیر سره بس اسمانم برګ برګ دی هوا یې ډېره خرابه شوې ده قدرمنو ما خیرې پوټونه په تېرېدل چې زموږ خوست ښار به په پنځلسم کال کې دا 2000 نه پاتې شول په 2015 کال کې به وانه مونې سایبان رښتیا خبره ده چې وانه مونه خو به خامخا خوښ کار دی وایم چې او ټیټه درجه ما چې کله خپل ځان ولیده او ښار مې ولیده دیرش کاله وخت نورم نیسي سایبانو چې د نورو ولایتو سره لا برابر شي ځکه چې دا د سوزۍ اډه چې دی دغې مخته یو پارک و سایبانو خلکو به دغلته دغه پارک ته راتلل پنجرې ترې ګاډې وي اوس چې ورشه سایبای ای دی بویا چار پکې تللی سیمه قدرمنو دوستانو دا د ځینې بایسکل دا بایسکل خرڅوونکي سکریم نه دی سیمانو دغه هوا ډېره خرابه ده ګډبډ ده سیمانو ټول ماشومان یې مریضان کړل او د تودوخې درجه خو یې څه کوي چې د یخ درجه هم نشته ټول ماشومان مریضان شول خلک شکایتونه کوي په کلي او بانډو کې چې د دغه سکریمو د لاسه سیمانو هغه ډاکټران هم ولیدل چې په ژوند کې هم نه ولیدلي ټیټه درجه یې که همدغه بایسکل خرڅوونکي سکریم تا دغه سي دوام ورکي سایبانو نو دا زیات ماشومان به ژوند دي لاسه ورکي قدرمنو راځئ چې ورشو زموږ د ترانسپورټ هوا دا ترانسپورټ هوا دغه د ترافیکو هوا د ګډوډه شوې ده هوا ډېره خرابه ده سایبانو دا خوش کې بې پلیټه موټر چې دي سایبانو او دغه د ټیکسي موټروانانو نه ټول سوار لوي وړي بس ټیکسي وانانو وایي چې زموږ خو دغه د جواسیر ما خیسته دي او ټیکسیلان ما خیسته دی له خیر سره سورلی دی وړي نو موږ به په کورونو کې ودرو ترپال به په واچوو ټیټه درجه دلته نظم بیخي ګډوډ شوی دی صاحبانو که دغه نظم همدغسې دوام وکړي صاحبانو خیر به خلک راشي د لاس په ګډیو کې به سیټونه ولګوي د سرکاته به په لس روپۍ سړی وړي قدرمنو دا د هوا حالات چې ما شړشمګل وړاندوینه درته وکړه بیا چې درته حاضرېږم تر هغو هم پلوی مهربان خدای سپارم مخازل دین که زگل زنده هم یا غصه تازر شوه دا اگه تریش دا توکه تریش خبر ندی دست را ده تازر شوه دا دربیق ندی اولا تریش خبر دا دربیق چه در ویای شه چه غصه مقصد تا و بری تازون پر ورس آوه شو ایمیش پا پشتش یو مطال دا چه دربیق مزار آسی الان بی آی و بلا تریش خبر دا چه ملگریس روانده و کچه گاتا ده پیکی بی شو
ځکه نه را بیا پرېږده میستو ده په پاشتی شه یو متل ده چې بیایي چې لیټه په بېژه کښېږده سي په پېره شه لیټه وخپله یې بی یوزی ښه ملګری نه را څه کوې بله یوه بله تریشه دریمه خبره تریشه خبره دا ده چې بیایي چې ضد کښې نه کرکه یې مسلمان سره مه کړه ځکه چې مسلمان غونډ سره ورینه دي که نه را نه وي مقصد دی پوره خو مینه ور سره وکړه په میشه یو متل ده چې بیایي چې ډېرې ضد نه قتل جوړېږي دا وې تریشه خبرې چې مودې تا وکړې خدای دا وکړو چې توسې عمل په وکړې ښه ویایی چه ندرچ پلو زل پی امو رسو بشه تکسا ندرچ پلو زل پی امو رسو بشه گل خود امرا گل ویچه پو بیٹی پیره بین واو مننه کومه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي ښه پوهېږم خو نه پوهېږم په دغه خپرونه کښې مشاعرات شعرون بیا روغولي دي په غوسه کښې نوستي ځکه په غوسه کښې دي چې دی د هېڅ شعري نه که خیر وي پېریونه نه لیکي ډاډه ورځ به سره تېره کړو چې څه شیطوني پېرای کړو ادایا کړو وشه ځکه په شیطون کښې نوستي بښنه غوړمه شعرونه که خیر وي لمبار در کوومه قدرمنه هېڅ په مشاعران د پایل د تکي دی مشاعرې په د اول سار کښې میږي داسې شاعر لري چې مخکینۍ څېره د یا خلکو په زړه کښې ځیه لري ځنډنه سترګې دي زه ځنې خفه کېږم ما چې ده په مخکې کیسې کوم یې دغه شاعر نوم دی که خیر وي شړشنګل صاحب ماشاءالله رنګ د دومره ښکلی شوی دی لکه ګوتې الغلمای نه مو وایي چې پرېږده دا پریونو ده چې پته ولګېږي چې په دوی کښې شته قدرمنه شعرونه روغلي ولمانه سېرما شو وړه سېرما شو دوه بیتونه دي یو شعر ده چې کار در نه شي یای چې پوس په باورو شه جانانه کسه ورکې پوس په باورو شه جانانه د لون د مځکه اخېستې بینه سره تقسیم ډېره مننه بله ادب دغه نه کوم یای چې پوس په باورو شه جانانه کسه ورکې پوس په باورو شه جانانه په بزور کښې چې مټار وي ترافیکې در نه پنچر مهربانی یا چې پیتپوک نو شو وطنم رنګوي پاسو دغه اداري پاسو دا ځینې خلک یای چې ادارو پاسو بلدلی وای ښه ضب کښې ختلی وای کسو یې دا ځینې خلک یای چې اداري پاسو بلدلی وای ښه ضب کښې ختلی وای موته ښه معلم دی ایمیز شو طبیبي پاسو دغه اداري یا چې وس به معلومېږي چې نه را به څه کېږي کسو یې یا چې وس به معلومېږي چې نه را به څه کېږي رشوت خو دلته هم شو ورک خو نه کړلو قرضي پاسود دغه ادارې یا چې دغه وخت به تېر شي زر ظلم به د خلکې کله هېر شي کسه یې دغه وخت به تېر شي زر ظلم به د خلکې کله هېر شي میږ ولس به ورکوو ضریري پاسو دغه ادارې خلکې به زده کړلو غیرت د افغانونو دا چټلي رپوټی د ګوانډیونو خلک به زده کړلو غیرت د افغانونو دا چټلي رپوټی ګوانډیونو میږي ښه بربوط کړو ژوند خو ارنخوري پاسو دغه ادارې یای چې یو ګل بشر خان چې چلی ګلزندای چینارګل او انځرګل کسو یې یو ګل بشر خان چې چلی ګلزندای چینارګل او انځرګل شړشنګل چې به سره وي تر بېخه ورکوي پاسود دغه ادارې
چل نو رکوی او یای چه چنگول بزور تا تو تا به بانگری رو رو تاکه تاکسا چنگول بزور تا تو تا به بانگری رو رو ایسار تا بای میخو خوابی پانا اکنو جګګا ما ما ګر دګګا ما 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 ډېر جګګا ما دا چوکۍ خود څه تخپل پاتا د چې کری دي یا ما نه نه کما کدرمنه یې شړ شنګول نه ډېر ما نه نه کم وای چې دا اداري په سوت بسرا ور کوي خو خدای دا ور کو نه را خو میګا کسان د چې زنی نه پستړی کړل و میخ خپل لټ کی پارک دا میګا دا څه سپانه خو بیا که خیری بخنه غوړه ما خدای هم کند نه را سره ککو یس که خیر وی میگی بل داس شایر لری چه دای هر وقت غرمت پریتی ده سرا تاکا تا چه کلا خخو لیشی و شای دانا داس خوشبیی بیدری می داغا یونیم پرای از کرا اتر یه پوالایز نپرد وی کما چه سرگ و تر نگدی شی کرا پر وین سی و شای دا چه اسم یو بای تر تخیه دیگه شایر نوم دای گل زندای سای علیکم د سالو شای جوړی تکړای چې ژوندای مې ولیدې نا ماشاالله ته پوی د خیر مخته کګادو پر مخته ګر راوندې که خیر ان شاء الله شایرونه ته زه په اجازه مرحبا نیک منځه یای چې سازو مې نه خوښیږي تو ته د ملک خاینا سازو مې نه خوښیږي تو ته د ملک خاینا رسوښه د غوند دنیا ته د ملک ویچه کالش کی آکل دی پسارک شیوی پا چه وقتایی کالش کی آکل دی پسارک شیوی پا چه وقتایی ویلوری ناکه نراو تا دی ملک خایی خالق دی چه کوی دی خدای جاو بخپل اویایی خالق دی چه کوی دی خدای جاو بخپل اویایی بیاو گیلانا کسا بو تا دی ملک خایی جبل جوار شلی وناشه چه پغره و تشتی آمین رب العالمین آمین جبل جوار شلی وناشه چه پغره و تشتی ورسیخ ششی وطه بالو تا ده ملک خواهی آمین الوجه نمرکزه ویلی خپل وطان خرساوی الوجه نمرکزه ویلی خپل وطان خرساوی قاده ده لوره شه سارو تا ده ملک خواهی آمین کار دای لولا شای کیز دنیا تا امینو زگل زندای دا بداو دی زرای سوی نکما زگل زندای دا بداو دی زرای سوی نکما پای مور خور شعر خوتا دی ملک خیلی مشکی که وقتی ویای چه جانانا ویخی کبی دایی تکسا جانانا ویخی کبی دایی مود ماما پو کرکش پاو شرماولی دیم جگه گای ما ما مې شرموي ما مې خپه کوي چې شای مې کړی نه څه وطن مې دته جوړ کړی دی ولته مې تشویقه چې یو خدمات مې دته کړی وي بیا بخښنه غوړمه چې تاسو مو ته د امرکاتر عزت رکوئ خو زه پوپیږمه چې ځان سکراسه چپوړه سیر تاکی ځان چې نه یمی دله یک نه یم ځکه نن سبو دغه کیسه زیوته شوې ده چې دامره لټ کې بوچاوکی نوستي وشا چپوړه سیوې تاکو چې وطن د تا جوړوم پرا چای نه دي د تا کړي تشویق نه مننه کوم ګلبزخان ازنه خلکو داری وی چې په مخې زنده کوشاخه وی تا جوړیږي یو چې غریب ورشي وتا یای چې وزا چې داس زره وار پروشي وشه د غیمله ډیکای ورک شي ډیر مننه کوم چې دا سه کولای شای جوړ کړای او واقعن وزن پکې وکړ چې په غاور سره فکر پوکو دا نن سبا شیرینه میګی لیکیای پریونه نه پریونه هغه شینه کوي چې یې پهونه د ویني مننه ځنه کوم یس که خیر وی میګی بل دا سه شایر لري چې هر وخت دای په بی کې پریتوی دای بریا لري بچ به یې کوړتا دای کې پریتوی خالص ترګې کې جوات وی دا یونی مو یې چر ونسی وشه په دا غند یونی پرای نو استیماز غایب وکړای وشه هغه خراب دا ونسی
ودای چې دا مو یې پریږده یې سپه موته یو باید ښه یې دغه شاعر نوم دی انځر ګل. شکر الحمدلله. ما شاء الله مسلمان ده تا خشم ده سویایم. نه جانایم جانایم مارکا. ارشاد. آروغال شیران و ولا ستاری باشه. خیر است خیر است. یو شیر سرای ده خوکرند سه وز نیشه. خرایده شاد شاد. دا زینی زینی دکترون سی بی مارکا نیکرد. وای که کاواگا زینی زینی. ای چه نخکه گم مریزی میشو و گدا دکتره. نخه کېږم مریضي مې شوه اوږده ډاکتره ای مجبوره یې نه ځکه روغلم تو ته بیا مننه پورا مې یوه پانډه دوایي وخوړه پورا مې یوه پانډه دوایي وخوړه بس ښه صحیح مې وینه ډاکه کړم ای دا ډاکتر مننه پیگم نا چه پو وقت تیره دو کچکی سادو پیگم نا چه پو وقت تیره دو کچکی سادو کچکی سادو دا دوائی دی تصیر نکی اوز پو چه دکتر دا که بکڑی بی غام غام ملان دکتر مو چه کوندی تیسر خشم تبو خپی یکی مو چه کوندی تیسر خشم تبو خپی یکی آسی رو نورز دی پو مکر تو رشپا مننه مننه حق لاک بریز دی وینې والا خو پارک نه دیر کوي حق لاک بریز دی وینې والا خو پارک نه دیر کوي مونږ یو وخت نن سبا په دالان جاړه ډیر میرا بانی د زینی ډاکټرون چې انځر ګول لیدلی دا زینی ډاکټرون چې انځر ګول لیدلی باز دوایی که دی تا پانده ایزا پاده مننه زنه کمای انځر ګل نه د زنه زنه ډاکترون د ولګه د رښتیا چې زنه زنه شته پانډه د تجربه کو نره د خپل نه پوپیږي چې مای دې مې ورکړه کای ساری خوګه د مننه زنه کم یس که خیر میګیو بل داس شاعر لري چې هر وخت دای په جګه جګه ونه خيږي زکات تیز دای چې کیزه مون زکه په مخ پریون خواندانه ورکوي چې د جګ جګ تیریږي دغه ته دای ټوپ ورکو ی دغه شاعر نوم ده که خیر وچ چلای سه واه واه ماشاءالله کسان نن خدا نه خلای برک دیش دا پسر کړای دا دریا تیر دا کول بس خان خام لګ لګ پوزیشن ما جوړو زوانی دا کنه نایر شاد یا شیر ته داسې ملګرو وای چې څومره مو کوشش وکړ بیا هم نشو سم خلکو څومره مو کوشش وکړ بیا هم نشو سم خلکو خدای رشوت خور انسان واړه په غم خا کوند یتیمان ته مال کې په زخمونو کې دی کوند یتیمان ته مال کې په زخمونو کې دی او کړی د دښمنانو کار نه پریږدي مال هم خلکو وای چې نه کوي پرسان زما تلی یادو مزا دا یو بیت پکې شکی دی کنه وای چې نه کوي پرسان زما او تلی یادو مزا ډیر قبر جن شوی دی بس زما سنم خلکو وای چې غم پس یخیسته ده شپه ورځ نشی کوي غم پس یخیسته ده شپه ورځ نشی کوي او ژوند دی بربادی کی نور ماتی کړی چلم خان وای چې دا خاینان سم نشول مون هم تری ودری ګنا دا خ
خائنان سم نشول مونږ هم تری ودری ګنا او بل چاره نه لرم خوله به می ګندم خو او اته ما کدای دا وای چی بس چې چلای داسې دی غم د هیواد وچ کړلو بس چې چلای داسې دی غم د هیواد وچ کړلو څوک ملامت نکړی څوک نکړی ګرام ډیرالا ویایی چه ملانگی نیم اپود شیدو تکاسا ملانگی نیم اپود شیدو تلوان آینا شوه ویڑکیا زده لیوان آئی کرو مانا نکم آئی چی چلی سا ایبنا دیرا مانا نکم واقعی انداس شای جوڑ کڑا ہے وچی خالک پزڑی که زی پای دو کڑا ہے دای دا شیره دا دبای تی مانا نکم ایس که خیر میگی بل داس شایر لاری چی تو سبی دا دا نوم سر اشناو یار وی دلائم بیوی دلائم بیوی دایار واخ که خیر وی دای منزک پو محند داس چارخ وی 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 که خیر وی وطا باکا منزک تا چه ننوزی لوند پوی بک نای وسرار نیولی وی دای ای کورا او بسی پر ای ای کورا او بسی خو یو چای زنه ولی کی دغه شاعر نوم دای چین ارغول کابل مرګر چکچکی ملګری کمزوري دي چکچکی ملګری مشری خان تشویق دی لټولو دوستانو مننه کوم دا چې ما وویل چې زه د کابل نه راغلی یم نو تاسو لپاره شعر وړاندې کوم دا مې هم په سټو کندو کې د پریانو څخه سره ګیر مکړل سره ومه دي مان دا چې خوښ مو شي دا چې ورکړي رښتونه نو پردیس مکه بستاوي چې ورکړي رښتونه نو پردیس مکه بستاوي خبر شه شرمونکیا آینده ژوند دي تباوي په کوم ځای چې وردرومې باس پس مکه ور بلیږي په کوم ځای چې وردرومې باس پس مکه ور بلیږي د سمکه ته وردرومې په دې سمکه کې د شپاوي کلدارو افغانایو پر شپات باندې شرمېږي کلدارو افغانایو پر شپات باندې شرمېږي چې تا ته ډالر در نکړي نو وای به وپاوي چې چیرته وی داوا بس پکې مشر وی خزیرو چې چیرته وی داوانو بس کې مشر وی خزیرو چې څوک وی پیسې دارا نو په ګاټه پیسې لاوی مهربانی تاسو یو نه سئ کنه آرام نو اخیری هغه ته رسام باید رسام چې نو صبر می تمام شو رشپت خور په بډې ولا ویایی چه تیرا دلنگای نارای دوانا تکسا تیرا دلنگای نارای دوانا زلپ می خواره واری دی زل کمای ناکای ما
مننه کوم چنار ګولنا ډېر په غوسه کې کړای وو وای وای چې دای ویډیټي پکړه سینه مې پکړی وای چنار ګولا لټکی اوس لا کا داسه نه چې سره خوخ کای کدرمنه یو شعر یې مسره دای دغه پنځله شپړه سکولم تر کړی توس نه مې پټو کای جزار کوو ارشاد ارشاد پتا زنه زنه ډاکټرونه سدای بخنه زه غوړم خو څو کې وسړای پر یونین اسرائیل کی پرو نه کای ا ویای چې د زنه ډاکټرون خو دوایی تو تا در پانډا کو تاګه سا د زنه ډاکټرون خو دوایی تو تا در پانډا کو تاثیر پچاند نه کو اګلای تو تا در پانډا مننه کوم نو ست دو خانه کې ته ویای چې دا غا دای چې ورش په ساریا غړ کړای و به ایچې ته ځاله بربار وي سینا جاپان اچولی نو ست دو خانه کې ته ویای چې دا غا دای په وښیند نه پیګی پېچ غړای ته تا در پاند علی په پاند کاولو پیګی نو پچې نه پیګی د ځینې نن نن کوم پښتنه چې نو وکړه چې ډاکټر صاحب پوڅایو ها تاګه سا پښتنه چې زنه وکړه چې ډاکټر صاحب پوڅایم ایم آی د شربا ته لوسکی و د لای ته تا در پاید او خو فلاتات نه جوړه کیږي چې ارتا یو شاخ به تاثیر وګی کنه